سندرې را ژوندۍ کړم ستا آواز کې یو سر دی، ستا سندرې را ژوندۍ کړم ستا آواز کې یو سر دی، ستا انداز کې یو سر دی، ستا ساس کې یو سر دی، او بھگوان ناست ستا مرے کې د سرونه ما مړکۍ، بھگوان ناست ستا مرے کې د سرونه ما مړکۍ، ستا آغاز کې یو سر دی، روح پرواز کې یو سر دی، او زډوب دراغ منځ دهار کې تا ته ځان وزر رسوم، زډوب دراغ منځ دهار کې تا ته ځان وزر رسوم، ستا راز کې یو سر دی، رازو نیاز کې یو سر دی، او سارے گاما پدنی سا واہ دا سالاب تے، سارے گاما پدنی سا واہ دا سالاب تے، گلنداز کے یو سر دے، زمانہ ساز کے یو سر دے، او کائنات کی موسیقی دا یو سکون دے خاموشی دا، کائنات کی موسیقی دا یو سکون دے خاموشی دا، کرامت ساز کے یو سر دے، کار ساز کے یو سر دے، او جگجیت تے کرفی دے نصرت تے ک مہدی دے، جگجیت تے کرفی دے نصرت تے ک مہدی دے، مہدی دے فیض فراز کے یو سر دے، تاریخ ساز کے یو سر دے، او خیر شعر مکتا چے سمت تالے ونے کڑلو دروح ترونا مچیڑا، سمت تالے ونے کڑلو دروح ترونا مچیڑا، نن غماس کے یو سر دے، نخرساس کے یو سر دے، نن غماس کے یو سر دے، نخرساس کے یو سر دے، نخرساس کے یو سر دے، ڈیرا مہربانی.